ګلزفر خان، شهاب الدین خان، اخونزاده چټان صاحب، حاجی محبوب خیال صاحب، او زموږ ګران مشر بسم الله جان خان ته باجوړه کسره او داسې تخار بشد عثمان خیلونه شفیع الله خان چې کوم زمونږ یې ګڼو چې دا خو اوس هم زمونږ حصه ده، لیاقت خان، بہادر خان، ضلع ناظم رسول خان صاحب، محمود زیب خان، مظفر سید صاحب، احمد حسن خان، بخت بیدار صاحب، او لیاقت خان، بہادر خان او پته چا نمونه را نه یری زه د ملاکنډ په دورې راوت یم او ما ډی آی جی صاحب ته ووایې نن دلته لوور بیر ته راغلو او که لوور بیر مشران هم دي، تافر بیر هم دي، که باجوړ هم دي، دې نه پس به زه پاس ځم او دا ته ډیویژن سطح دورې چې زه ختمې کړم نو بیا به زه مخصوص ضلعو ته ځم. دا ځکه زه راوتې ما د دې خپل دفتر نه په دې ګرمۍ کې چې زه په دې مختلف علاقو په دې مختلف قومونو چې ته خیبر پختونخوا په خاوره آباد دي زه دې سره ملاو شم او ته دې نه واورم چې څه حالات دي، څه معاملات دي. ډېرې خبرې دلته وشوې ته لوور دیر او ته اپر دیر، دا خبرې دا سوالونه دا ما په سوات کې موریدلی یو ځل به دلته بیا ووایم. په دې علاقې چې څه تیر شوي دي په باجوړ خو ډېر تیر شوي دي. زه چې ملاکنډ کې چرته تلم هر محفل کې هر غونډه کې دا خبره شوې ده، مام لیدلی دي، ما نه څه پټ نه دي. په 2009 کې زه بلې محکمې کې وم او هغه محکمې مشر وم، د هغې په وجه ما ته پته لګېده چې پوره هغه وخت کې خیبر پختونخوا او هغه وخت کې به چې ورته فاټه وې یو لکیرې راکاږلې وه په کاغذ دا فاټه. زه خبر یم چې دلته څه شوي دي او هغه اپریشنونه نه خبر یم او هغې نه پس چې څه حالات دي هغې نه هم زه خبر یم. امن راغلی دی په سوات کې، پرون زه په منګوره بازار کې په نشاط چوک کې تاجرانو سره ولاړم، هغې کې ورګډم، زما د افسران هم پکې ورګډو، هغې ډېر خوشحاله وو، دې امن ته خوشحاله وو، دې خوشحالۍ ته خوشحاله وو. دا چې کوم سیاح راغلي دي په دې اختر کې سوات ته، بارین، مدین ته، هغې ته خوشحاله وو. خوشحالي وه، ذهني طور باندې آزاد وو. بارین ته لاړم، ته مدین، کالام، دا ټول خلک راغلي، هغې هم خوشحاله، اپریشن په هغې هم تیر شوی دی، دلته په دیر کې هم تیر شوی دی، پاپر دیر کې هم تیر شوی دی. نو ما یو مجلس کې وویل چې یاره مونږ اورېدلي وو، مونږ ته به یې ویل چې دا قبایل آزاد دي،
نو چې کله راسي ور سره زه په یو سرکاري طریقه کې انټریکشن مې شوی دی نو زه په دې ټولو دا نوی اضلاع چې کوم دي مرج ډسټرکټ چې ورته وایي زه په دې ټولو ګرځېدل یم او دا ویښته ما هسې نه دي سپین کړی نو اوس دومره تجربه لرم چې یو شی وګورم نو زه ورسم زه پرې ورسم نو سوای توانی او تکور مې نه دا ټول ایجنسیانې ما کتلي دي دې ټولو لیویز خاصدارو سره ته پولیټیکل مقررانو او سره ته سولجر کلرکانو مې لیدلي دي نو ما پرون یو ټولنه وه هغې کې وې وایي چې مونږ خو اورېدلي وو چې یاره دا مونږ ته به وایي چې دا قبایل ازاد دي ما خو چې وکتل دا خو ازاد نه دي دا خو دفترو ته لنډ نه ځي ما له چې کوم دا لیوې خاصدار خلک راشي زه ورله په کورسۍ ورکړم چې راشه کینې نو هغوی ما ته داسې ګوري چې صاحب مونږ خو چېرته تحصیلدار نه پاس چا پرېښي نه ته خو وایي ته خو په مونږ په کورسۍ کینې نو زه ورته دا وایم چې زما نوکري داسې ده د پولیس داسې نوکري ده چې ای جی دا نه شي ویلې چې زه ملک سره ملاوېږم او غریب سره نه ملاوېږم دې دروازه باندې هر څوک راتلی شي ته حقوقو خبره وکړه شهابالدین خان خبره دا ده چې جدوجهد تاسو شروع کړی و چټانس خان دې کیس شک نشته شهابالدین خان دا نور مرګري ناست دي پنځوس کاله تاسو خپل حقوق غوښتي دي هغه ورځ پرایم منسټر صاحب ډېر لی هاي لیول میټینګ چیر کړی دی لږه مودې وشوه زم پکې وم هغه یوه خبره کوي تدی انسانی حقوق تزړه نه یو خوښي مشکلات دي تاسو تم پته ده ما تم پته ده چټان صاحب دا تا چې کومې خبرې دلته وکړې زه پرې ډېر خوشحاله یم شهابالدین خان تام چې سر چېرته ګوتو نیولې زه پرې ډېر خوشحاله یم چې تاسو دا خبره وکړه خبره دا ده ما هم پسترګې پټې کړې وې خبره دا ده یو ته مې وې ما ته کوم ځای وایي ته مومندو ما ته خو په خپله قبایل یې نو ته غواړې چې ته څنګه دلته دا د خلکو سره ملاوېږې ما ته وی د جرګې سره مه ملاوېږې دا ستا ته سټینډرډ نه ده ما یې ولې نو دا نوکري دا خبره مې هغه ته وکړه ما زما نوکري کې دا نشته وی دا ته الله خلک خدا ده زه څوک یم چې زه پکې تبلیغ وکړم مشکلات دی خو چې اتیان روان شي نو په دې ملا یې دا مچان ټپیږي دا مچانو ته نودرېږي دا مچان هسې ځان ستړی کوي سواد کې مې بیان ورکړی دی هغه تاجرانو سره په بازار کې چې ولاړو نو انشاءالله یو ورځ به داسې هم راځي په دې خار کې به زه د خلکو سره داسې ملاوېږم آزاد سړیا دی چې دماغ یې مفلوجن وي په قرآن کې لفظ استعمال شوی دی مستازفین دا غلط کار دی آخر ولې دومې سایلونو باندې ستاسو مزې کوي واپس هلته نه راځي او وایي جی دا سیستم ښه دی ځکه چې ته غریب او چې د چا سر رسوخ نشته هغه غریب هلته ناست دی نن زموږ مشران هم ناست دي زموږ کشران هم ناست دي مشرانو کې همایون خان بشیر خان
صاحب زادہ سکھ چبلا صاحب گل ظفر خان شہاب الدین خان اخن زادہ چٹان صاحب حاجی محبوب شاہ صاحب تسوات پسط معزت تشمین گور کے خل کو سرا ملاوے دل غوڑ مل تم غوڑم وزو ایم چیز مخ کیم لاڑشم نمونگا تحصیل مٹا تلاڑو بیا تحصیل بحرین تلاڑو نن دل تلوور دیر ترالی او تلوور دیر مشرانم دی داپر دیرم دی تبا جوڑم دی دینا پس پس پاسم او دا ڈویژن ستا دورے چیز ختم کم بیا بز مخصوص گلو تزم دا ذکر زراوتے ما دے خپل دفتر نا پدے گرمے کے چیز تدے مختلف علاقو تدے مختلف قومونو چیز خیبر پختونخوا پخاور آباد دی کے کور کمانڈر سر میٹنگ ہو اگے کے زموم چیف سیکرٹری مو او دا پگوانا کمشنرانو تا ہزارے نے علاوہ التم دا ٹول خبر اور تکڑی تے تپوس اشتے تپوس پہ کی گئی